السلام عليكم باي زابو كده تول يوتيوبر أنا تولنا مالدار كسر تول أنا ياسر باي دير زبردست يوتيوبر ده سايلنت فلوجينج شروع كرنا ده دير جات مش عليكم فلوج سر مش شوكت بلا مو جبل سوق زمايو رول فلوج كي زنور مش عليكم باي سادي سبورت كي سادي ده بيلكول داس ده شارس مطابق ده سبورت ورك ده درون شارت وغوره ده عليه مفرط مطابق ده سبورت ورك دير أنا باي Castle of sand, we hear the rush in the wind.
I'm
شروع کړلو هر سبب دې کتاب مونږ کو یاد ولرای
هر طبقه هر شعبه دا د ملک طاقت وي کاغه کېل دی که سائنس ته ایجوکیشن هیلت دی دغه شان دی که کاروبار دی نو په سوشل میډیا به ډېر ملګري بیزي وي اکټیو به وي د هغوی کوششونه به دا وي چې زه به یو نامه جوړه کړم جوړه به یم کی مخکې به د هغه ویش دا وي چې سیلفیز را سره خلک وباسي بس زه چېرته ځم یو شهرت مې وي ا شهرت به م حاصل کړي خو بیا مقصدی کار دا دی چې کور لته راشې نو ته به همیشه پورې سنګل نه وې ته به یو والک نه وې چې ته به هر ټایم مزې کوې یو وخت به داسې راځي چې په تا به د کور ذمهواریانې راځي هغه ذمهواریانې ستا صرف کاروبار اوچتولی شي هغه نه جاب اوچتولی شي نه سوشل میډیا اوچتولی شي سوشل میډیا د مارکیټینګ یو سورس جوړېدی شي ستا آواز خلکو ته رسولی شي خو دومره هینډسم اماونت ته نه شي حاصلولی چې ته پکې ګاډي ځمکې کورونه یا غټې بیماریانې یا غټې خوشحالیانې خادیانې دا پکې ته افورډ کړی شي سبا به ته ښځه بچي لرې په کور کې به غم خادیانې لرې نو نه ستا یوټیوب نه ستا فیسبوک نه ستا کم دوست نه ستا کم یو خپل دا په کار راتلی شي واحد ستا ذهن ستا کوشش هغه کاروبار دی چې که ته دا شروع کړې نو ته ډېر شی حاصلولی شي ته به په خلکو هم ګران وې ته به په مور و پلار هم ګران وې ته به په معاشره هم ګران وې او ستا یو وړه خبره به هم ډېره غټه کنسیډر کېږي او که څوک څه پوښتنه کول غواړي کولی شي خبرې زما هم دومره هوې. السلام علیکم.